गुजार ने किया और अगर फिर से गुजार उन्हें कितना है कि ना गुजार उन्हें कितना है फिर से दचाई गया कि उसका फिर से अफसर मिला फिर से अफसर मिला लास्ट मैच हुआ है लास्ट جی دا ڈرامہ مو کتلا ډیر زبردست ډرامہ اور ډیر خوند وکړ ډیر خیک تران دی اور ډیر خ پرفارمنس اور کړی دی پکاره چې دی یو ایوارډ ورکی تک چې ډیر خسته ایکټینګ کړی دی تلک پتا سو ډیر خ پیجن صدا خان چې چرته هم په زندګۍ کې یو کار نه دی کړی ټول عمر یې کړی تا پسې ویلی کله ما پسې ویلی دی او بلیک میلنګ یې کړی دی نن دی راغلی چې په زیات مال چاپو وخم نو دا خلک چې کم دي کنه دا خلک دونه کم کل نه دا خلک اوس خیر شوی دی د پیر زیات چې کومه دکانداری ده هغه اوس بند شوی ده هغه اوس مکمل فلاپ شوی ده دی اوس وایي چې په څه طریقه باندې زما دا بزنس واپس روان شي خو واوره پر زیات مداري کوم چې دا پښتانه دي پوه شوي دي دی په تا باندې پوه شوي دي دی پوهېږي ستا کاروبار به دغه رنګ انشاءالله بند دي او کوم چې دا بل مداري دی مداري ته ځکه ویم که نه چې دا مداریتوب کې دا مو سره پورو پورو شریک دي 2000 روپۍ ولا ورکي که نه او بیا ورته هر قسمه ویډیوګان جوړوي په دې فلم کې څلور اکټران دي یو دغه سیکورټي والا دی یو مداري زیات دی یو چې کوم دی دغه سرومې دی دا صدا خان دی او بل دا چې کوم پلان ته پیرې نه ولې غمبیږي ورته ډېر خسته ایکټینګ کړی دی پکار چې دی له یو ایوارډ ورکي زیاده مداري ته چې هر څونه کوشش وکړي که نه ستا بزنس اوس بند شوی دی تا له اوس خلک نه راځي ته دو نمبر یې ته رانګ نمبر یې ستا دغه بزنس به انشاءالله موږ نور هم بندو جسونه هم دا ستا کاروبار دی دا به موږ مکمل ختمو خو دې کې چې کوم دی لکه کوم چې دا خلک دي زموږ پښتانه دا پکې مکمل ملوث دي ځکه چې یو سړی پوهېږي نه دی ولا ورځي او دی دغه رنګې په دې باندې علاجونه دې ډرامې نه مخکې د یو بله ډرامه راغلې وه چې خپل شاګرد ځان سره کینولی او د پیر صاحب صفت یې کول چې چلیسونه سختي دی او پیر صاحب دا کار کوي پیر صاحب هغه کار کوي که نه هغه ډرامې مکمل پلاپ شوی وه هغه له موږ پلاپ کړې وه اوس یې دا طریقه اختیار کړله چې صدا خان تاسو ټولو ته ښه پته ده چې پیسو دپاره هر څه کوي او 2-3000 روپیو دپاره خپل ایمان د خرڅ کړو دی راغې او چې پیر صاحب مې چاپو وله بیا پر سکرین نمبر هم ورکړی چې پیر صاحب رابطه نمبر تا چې چاپو والا ته چې یو سړی بے نقاب کې نو د موبایل نمبر ولې ورکې خو دا خلک پوهېږي د پښتنو خیر شوی دي ماشاءالله اوس او ستاسو په خبرو کې به نه راځي ستاسو په رنګ مداریان په هر ځای کې ناستې نن سبا په هر ګوټ کې ناستې دي په هر کلي کې ناستې دي په هر ښار کې ناستې دي خو انشاءالله زموږ دي لږ غوندې کوشش سره خلک خیر شو بس او ستاسو په شان د مداریانو ځان ساتي نسونه هم کتونکي دا ویډیو مخکې شیر کړي زیات مداري ته ورورسوي چې ستا بزنس چې کوم دی انشاءالله اوس بند شوی دی او ته چې هر څونه کوشش وکړي چې ته هر څونه کوشش وکړي که نه ته به الله تعالی اوس ذلیله کوي ته به الله تعالی اوس د خلکو ته رسوا کوي او خلک په تا باندې پوهېدي پښتانه اوس پوه شوي دي پښتانه اوس خیر شوي دي ډېره مهرباني.